د پاکستان اپوزیشن ګوندونو د حکومت په هغه ګام نیوکه کړې چې په ملک کې د ګرانۍ مخه نیولو لپاره هر میاشت یوټیلیټي سټورونو ته په مختلفو خوراکي شیانو د 2 ارب روپو سبسایډي ورکولو اعلان کړی دی د جماعت اسلامي سېنیټر مشتاق احمد وایي د حکومت د ګام بعد 1% نه هم کم خلکو ته ګټه رسی نو پاتې 99% خلک بڅ کوي د خلکو په سترګو کې خوري اچول دي او 4000 یوټیلیټي سټورز دي په 22 کروڑ آبادی کې 2 کروڑ آبادی کې 4000 یوټیلیټي سټور د یوټیلیټي سټور د 0.5 خلکو ته ریلیف ملاويږي نو دا باقی چې کم 99.5 خلک دي دا به د دې نه محرومن نو دا د عوامو ته ریلیف ورکول نه دی دا ریلیف پروجیکټ دی دا تکلیف پروجیکټ دی په پاکستان کې خلک د اړو چینی او نورو خوراکي شیانو د بیو لوړېدو لوجه ډیر پریشان دي د جنوري په میاشت کې د اړو بیه خو یو په 2 شوي وي او همدا حال د بوري یا چینی هم دی د تحریک انصاف اتحادی ګوند متحده قومي موومېنټ پاکستان میاں محمد عتیق شیخ وايي حکومت په داسې ارزي ګامونو پورته کولو سره ګرانی نشي کنټرول کولای یہ جو حکومت وقت کا مهنګای حکومت چې د ګرانی ختمولو لپاره کم پروګرام شروع کړي نو د سره ګرانی نشي راکمېدلې ترڅو چې حکومت د مافیا پر ضد ګامونه پورته نکړي تر هغه وخت بعد خوراکي شیانو نرخونه همدا شان زیات وي بل دا چې حکومت د پیسو نړیوال صندوق یا IMF په خوخه بجلی او ګیس ګرانولو اراده لري نو پراتونکو کې راته د غریب ولس لپاره دین هم زیات مشکلات ښکاري د حکمران ګوند تحریک انصاف پارلماني استاد جنید اکبر وایي ګرانی راکمولو لپاره حکومت د پروګرام سره یو شمېر نور پروګرامونه شروع کوونکې دي نو اپوزیشن ګوندونه د تنقید کولو په ځای لږ د صبر نه کار واخلي یوازې یوټیلیټي سټور خبره نه ده چې صرف یوټیلیټي سټور پورې متدغه ده محدوده ده حکومت ته احساس ته وزیر اعظم ته احساس ته چې خلک په تکلیف کې دي او ان شاء الله حکومت به خپل وسایلو تک پوره ان شاء الله میکسیمم ان شاء الله د غریب خلکو د قوم په مفاد کې خپل راتلونکي اقدامات کوي د ذکر دا چې د فروری په 11مه د اطلاعاتو لپاره د وزیر اعظم صلاحکار فردوس عاشقوان په اسلام آباد کې رسنیو ته وویل حکومت به هر میاشت یوټیلیټي سټورونو ته د 2 ارب روپو سبسایډي ورکوي چې غریب ولس ترې اوړه چینی غوړي اوریجی او دالونه د عام مارکیټ نه په ارزانه نرخ ترلاسه کړي